علیکم نو ویډیو سره تاسو خلک له ویو امید لرم چې تاسو ټول بار او ډېر خوشاله وئ ژوند په مزو کې به وئ. پنجاب کې ډېر زیات عدالت نه کا واقعیا را مخې ته شوې ده چې لالي مورنده را پسی او خپل د لیول پینځو کلو ماشوم فی ډېر زیات بې دلته سزا قتل کوي. لالي مورنده داسې حرکت وړي او داسې وړي مجبوره شوه چې خپل د لیول پینځو کلو ماشوم فی ډېر بې دلته سزا قتل کوي. دوستانو کوم چې تاسو د دې پوره معلومات بارے کې لال قبل وغاره کوم څه پوره چا زمونږ چینل مخه نوي سبسکرایب کړي او مل زمونږ چینل مخه هم سبسکرائب کړئ ترې نشان څخه مخاو وخی چې د مخالي اوان نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کی. تر زیاته انتخابي افسوسناک واقعیا په پنجاب کې را مخې ته شوې ده چې ظالم او رنده لا پسی او خپل د لیول پینځو کالو ماشوم دی ډېر زیات بیدل دې سره قتل کوي. دغه پینځو کالو ماشوم دی ګنا سوا چې دومره بیدل دې سره یې قتل کو. دوستانو دغه ماشوم اول په خښت باندې په سل باندې وخلې دی بیا ولا هغه خښت سل سل ته نیولې ده. په هغه وجه باندې دغه ماشوم ډېر بیدل دې سره قتل شوې ده. په دا وایي چې دې ماشوم باز ډېر زیات تنګول ولم زبې دې را زیاته پاسا به ولې دغه ماشوم دې را زیاته تنگ را غولې هم دغه ماشوم با دغه ولنداس مینه کوله او دا ولندارې په مینه باندې نه پیدا او خپل د لیول پینځو کال ماشوم دې په دغه تسکی دې زیات به دل دې سلا کتل کو. دوستانو ډېر زیات ظلم شوی پولیس خو هغه خزه گرفتار کړی دا خزه ډېر زیات جالي وایي زمانه ډېر زیات غټه غلطي شوی ده. دوستانو کوم چې زمونږ دا ویډیو په غشي وی زمونږ چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې نشان څخه مخه وخه زمونږ خلیوانه معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوي کی.